کړې وه همیشه به پکچر چې کوي تصویر پکچر ورکړي تصویر ته شم کوم تصویر اورئ کلیک وکړئ دلته تصویر ته انتخاب کړئ مثال دا تصویر اورئ نظر ته کې خلاص کړئ صحیح ده دې تصویر لپاره بیا خپله پراپرټي د فارمټ وینئ اول د بیک ګراوند باندې کلیک وکړئ د تصویر نه بیک ګراوند ختموي یوازې د مابین نه څنګه کېږي چې کلیک کوم بیک ګراوند یې څنګه شو ختم کنټرول زر پریس کړئ ورته به راسي همدارنګه دلته راسئ د دې تصویر مختلف رنګونه ورته انتخابولی شئ وګوره تیز یې غواړئ روښانه غواړئ څه رقم یې غواړئ یا دلته راسئ کلر کې مختلف رنګونه دي وګوره شین وي زیړ وي څه رقم یې غواړئ وینئ د لاندې یو ټرانسپیرنټ کلر دا څه کار کوي دا یو رنګ څنګه کوي ختموي مثال یو تصویر درته راوړم صحیح ده اوس باندې د تصویر نه دا ګرد شاوخوا ګرده شنه نه ده دا ختمول راځم ټرانسپیرنټ باندې کلیک کوم دا دلته کلیک کوم ګوره شنه ساحه څنګه شوه ختمه شوه ساده تصویر پاتې صحیح ده هغه پسې چې فارمټ ته فارمټ نه وروسته چېرته راشي کلر ته کلر کې به دلته کلیک وکړو ګوره دا به ختمه شي صحیح ده بل در سره لږ کوچنی کوم دا نور رنګونه دي وګوره په شکل باندې غواړئ ساده وینئ پوه شو دې باندې مختلف شکلونه دي بل چې دا سره کمپریس ده کمپریس کار کوي دا تصویر څنګه کوي سایز یې کموي بعضې وخت ډېر دروند وي اپلای اونلی ټو دیس پکچر دا معنی د کمپریس عملیه یوازې په دغه تصویر باندې څنګه کا اپلای کا کنور تصویرونه په هغه باندې ما اپلای کوه او که دا لري چې بیا څومره تصویرونه په ټولو باندې به اپلای شي ډیلیټ کراپټ ایریا پکچر دا مطلب د پکچر ایریا نه ده کومه کراپ دې ته وکړي دا وینئ مثال دا کراپ کومه دې نه کټ کومه داسې وینئ کټ شو که نه شو کټ دا ټوله صاحب وینئ که نه وینئ که چېرته اټ مات لګېدلی دا صاحب به ډیلیټ شي او په سایز کې به نه حسابېږي دا تصویر کټ کوم شي او په سایز کې به څنګه وي نه حسابول کېږي وینئ دې تک نه مثال کټ کوي دا وګوره ولیدل نه شام که چېرته مثال نه غواړې چې دا ساحه مثال تصویر په ساحه کې راځي په سایز کې دا ټکمات په څنګه کې لرې دی کېږي بیا به ډیلیټ شي او کېدای شي ډیلیټ هم چې ډیلیټ شو بیا په سایز کې حسابول کېږي صحیح ده بل که چېرته دا تصویر پرنټ کوي دا اول ډي پی آی به انتخاب کوي وینئ 260 پي پي آی معنا پکسل پر انچ صحیح ده سکرین باندې که چېرته ښکاره کوي بیا به دا دویم انتخاب کوي که چېرته په ایمیل باندې راځي بیا به کوم انتخاب کوي درېیم او که چېرته غواړي دا ډاکومنټ په شکل دی لکه دا ډاکومنټ کوم ریزولوشن ده دغه ریزولوشن استعمالوي دا اخري ټکمات په لګوي اوکې کوي کله مونږ که دا فایل په ایمیل باندې لاړ شو بیا مجبور یاست چې شی ولګوئ دا یو ځل په ایمیل کې دا سپک په یو ځل لګي کې شیر کېږي به در شه دا چې ده چینج پکچر په واسطه باندې کولی دا تصویر چې بدل یې کوم بل تصویر راوړي صحیح ده او بس دا ریسایز دا ریسیټ دا معنی تصویر کې د کوم چینج راوستی مثال دا رنګ ورته بدل کړی اوس غواړئ بېرته خپل حالت ته راولي کلیک وکړه ریسیټ وکړه بېرته خپل حالت ته راشي که دې سایز کوچنی کړی یا غټ کړی وي کلیک وکړه هم خپل حالت ته راشي او هم به چی سایز مې خپل حالت ته راشي وګوره رنګ وغه خپل حالت ته راشي او سایز مې چی شي خپل حالت ته راشي او دې دا کولی شي د تصویر ته بارډر انتخاب کړئ مثال دا بارډر غواړئ یا دا بارډر غواړئ نه دې شکل باندې راشي یا مثال ته راشي نور کوم شکلونه ورته غواړئ مختلف شکلونه دي صحیح ده او دې نه کولی شي بارډر ته شی انتخاب کړو رنګ انتخاب کړو مثال کې کوم بارډر ورکړی وي دا غواړئ دې بارډر ته چې پیدا انتخاب کړئ رنګ کوم نمونه رنګ ورکړئ مثال زیرو سرو کوم نمونه رنګ ورکوئ مختلف رنګونه دي دلته صحیح ده او دې نه کولی شي نور افیکټ پې اپلای کړئ افیکټ تاثیراتو ته وکړي مثال دا نمونه غواړئ لاندې تصویر ته ګوره خپله پته درته لګي صحیح ده ښه خبره ده چې دا بارډر ترېنه ختم کړئ تصویر نه ده بارډر ختم کړئ بیا دا ځینې افیکټ صحیح پې اپلای کېږي لکه دا اوس یې وګورئ دا وګوره وینئ یو بل طرف ته چې ورسره غواړئ نه غواړئ دا ورکوئ سیوری ریفلیکشن ته راشي دا بیا هغه د لکه انعکاس هغه کوي ورته ودرېږئ
دلته راشي ګلوف ته د ریفلیکشن وینئ ګلوف یا اگر چاپېره نور شي هغه ته رابدلوي وګوره سافټ ایج ته راشي دلته نور شکلونه دي وګورئ ښکاري دلته دلته راشي ریول ته پرې وکړي بیا نور شکلونه دي پسې ډبل یې غواړي سره خوند راغلی 3D ته بیا راشي دی بیا نور 3D شکلونه دي مثال یو بل طرف ته یې تاووي زم څه ورپسې پوزیشن د پوزیشن حالاتو کې مثال سرکټ کوم حالات کې غواړي کوم ځای کې غواړي دا لږ څه کوچنی کوم دلته ودرېږئ صفحه به لږ کوچنی کړم بیا پته ته لګېږي ګورئ اوس کوم ځای کې غواړي مثال دې ځای کې ټاپ طرف سنټر کې یا دې طرف ته مثال دې خواته وینئ یا دې طرف کې یو نابای کې دلته وګورم ښکاري درته کوم ځای کې تصویر غواړي هماغه ځای انتخاب کړئ ځم څه دلته راشي دې ځای کې کولی شي انلاین څه معنا په لاین کې دی بعضې وخت وروسته دا تصویر حرکت نه کوي مثال دې ځای کې اوس تصویر کېدم دلته راځم ورته یم فارمیټ او فارمیټ انلاین ورته انتخابوم زه نشم کولی دا تصویر ته څه وکړم حرکت کوي وینئ حرکت نه کوي دې خوا یې خواته ښکاري درته دلته لکه د کرشه ده مطلب کرش په شکل باندې سکویر کې انتخاب کړي بیا چې کې مربع شکل دی بیا طرف ته وړلی شي وینئ یا مثال دلته کومه لیکنه کړې وي دا ګورئ لیکنه هر طرف ته وړلی شي که چېرته غواړئ چې مثال دا چېرته راوړو تھرو یې کوي همداسې د لکه سکویر او ټاپ اینډ باټم بیا دا معنا چې د بر طرف نه دې لیکنه وي د لاندې طرف په مابین کې تصویر راشي صحیح ده او بس د بهایند ټکس بیا څه معنا لیکنې نه وروسته یو څوک تصویر چېرته ده لیکنه پاسه ده او تصویر چېرته ده لیکنه وروسته ده که غواړئ چې مخکې ته دې راشي بیا به څه ووایي ان فرنټ اف ټکس د لیکنې مخکې دې راشي وینئ او بل چې دا ایډیټ ډراپ دې ته ویل کېږي که چېرته دا ټک مارک ولګوم مثال زه غواړم دا لیکنه تر کومه ځایه پورې خواته پرې راشي لکه دا مې انتخاب کړو اوس دا دلته داسې راولم تر دې ځایه دا ګورئ لیکنه تر دې ځایه پرې راغله که نه پرې راغله یا مثال غواړم چې نبر تر دې ځایه پورې پرې راشي وګورم د دې خوا نه تر کومه ځایه پورې لیکنه را مخکې شي تر دغه ځایه پورې ودرېده او د دې طرف نه څومره را مخکې شي مثال تر دې ځایه پورې راشي مونږ کتو دلته دلته دواړو څنګه شوله نظام شو مشکل ونه وي ښه ورپسې بل د فارمټ کې مور لیاوټ ته سرای دلته یو څو نور اپشن مثل کې نور هغه اپشن دي لکه اوس مې درته ویلې سکویر دی باټن دی چیرته دی صحیح ده او یو بل دلته مهمه خبره ده چې راب ټکس د راب ټکس بیا دې ته ویل کېږي مطلب لیکنه د کوم طرف نه ترېنه لاړه شي بوت مطلب د دواړو خواوو نه ترېنه کېږي لیفټ اونلی دا مطلب چې وایي د چپ طرف ته لیکل کېږي وینئ او که چېرته مثال دلته ورته انتخاب کړئ چې رایټ اونلی بیا څه معنا یوازې به ښي طرف ته لیکل کېږي اوکې که یوازې ښي طرف ته او بس دا انلار د انلار بیا دا معنی چې که تصویر کوم طرف ته وړم اما بل طرف ته دې اټومیټیک کاوي وګورئ دې خوا ته که یخ طرف ته به واوړې که دې طرف ته کې بیا به ښي طرف ته لیکنه ترېنه واوړي صحیح ده زده شوه مشکل ونه وي او داسې ده د لیکنې سره یې سایه هغه د اندازه د مثال د مابین کې شي دا تصویر دلته بوت سایز یو انتخاب کړئ چې دواړو طرفونو لیکنه ورسره کېږي اوکې که لیکنې دواړو خواو کېږي که نه کېږي اوس تاسو غواړئ چې مثال د لیکنې د څلورو طرفونو نه ترېنه ازاده کړئ وریا یې کړئ یو بل طرف ته راوسئ چېرته مور لیاوټ ته دلته فاصله ورکړئ وګوره د ټاپ طرف نه د تصویر او د لیکنې په مابین څومره فاصله وي د باټم طرف نه د لیفټ طرف نه او یا د رایټ طرف نه اوکې که وګوره یو بل طرف ته فاصله زیات شو که نه ښه زیاته صحیح ده ورپسې بل چې د پوزیشن اوس درته وشو چې مثال رایټ طرف ته وي ښي طرف ته وي کوم طرف ته وي مثال غواړم دا کوم طرف ته لاړ شي چپ طرف ته اوکې که وګوره چپ طرف ته لاړ شي لاړ که نه لاړ لکه دې ځای نه چې ووایي وینې دا صحیح شو یا مثال غواړئ چې کوم طرف ته دې لاړ شي دلته راشه اوچای چې کوم طرف ته دې لاړ شي چېرته دې لاړ شي سنټر ته اوکې که وګورئ سنټر ته به راشي او دا نور چې دا به یې څپو حالاتونه چې مثال په دې صفحه کې د کوم حالات کې وي الاینمنټ یا مثال ابسټیکل کې یا ریلیټډ پوزیشن کې د کوم حالات کې مثال یو بل طرف ته خو دلته یو مهمه خبره په دې ځای کې دوه دي یو پیج د بل شی ده که چېرته پیج انتخاب کې دا وګوره چې کله لیفټ طرف ته کوم تر صفحې پورې ځان رسوي تر کومه ځای پورې ځان رسولو که یې رایټ طرف ته وړم داسې به تر صفحې پورې ځان رسوي ګوره رایټ تر کومه ځای پورې ځان ورسولو صحیح ده که نه صحیح که چېرته مثال تاسو غواړئ دا تر صفحې پورې ځان نه رسوي تر مرجن پورې لاړ تر دې ځایه پورې مثالا لکه چېرته انتخاب کوئ مرجن ډبل ته انتخاب کوئ لیفټ مثال کې کوڅو به تر مرجن پورې ځي تر دې ساحې پورې ځي دا نه ځي صحیح ده که چپ طرف ته ښي طرف ته وړئ تر هماغه ځای پورې به ځي رایټ انتخاب کوئ دا وګوره بیا یې اوکې که وګوره تر دې ځای پورې به رسي دا نه ځي صحیح ده زده شو بس د ټاپ د باټم د لیفټ او بل شی ده رایټ ټاپ کوم طرف ته کېږي دا خو د توش صفحې نه د څومره فاصله وي پوزیشن ته راسئ دا به د ورټیکل عمود د مثال د ټاپ طرف نه د څومره مثال ټاپ طرف ته راسئ
صفحه ته ځم ورسې کوم مرجان ته صفحه ته اوکې ګور ټاپ طرف ته لاړ شي مکمل صفحه ته ولیدو که باټم طرف ورته انتخاب کړي بیا به چېرته لاړ شي په دلته راشي باټم ته اوکې ګور باټم طرف ته به راشي خو مکمل صفحه ته کولای شي نه تر مرجان پورې لاړ شي یوازې مطلب تر دې ساحې پورې دې ځي نو را به ته مرجان ورته انتخاب کړي نور ډېوټ اپشن ته راشي چې انتخاب کړي مرجان اوکې به ته وګوره تر مرجان پورې بیا تر دې ساحې پورې صحیح ده ورپسې بل چې د پوزیشن کې دوه خبر دی مو اپډیټ وذ ټیکست دا معنا که چې ته ټیکست ته حرکت ورکوم د تصویر د اتوماتیک چې ورسره کوي حرکت ورسره کوي اپلای به کې ګوره تصویر مې ته شي دا اوس کوم زه د لیکنه ته حرکت ورکوم د تصویر په چې حرکت ورسره کوي کنه ورسره کوي لکه پرون ټیبل مې ته شو کوم یاد وي انا دا چې ته به او مو وذ ټیکست په نه کنه نه دا به ولا به ته شي حرکت کوي ورسره کچې معنا ټیک مات څنګه کړی وی نه وی لګوري بیا حرکت نه کوي لکه پر نو سټیبل به حرکت کاوه یا نه کاوه په دې ترڅ دا کته کوي ګوري ټیبل څنګه شو تصویر څنګه شو ځکه ټیک مات په چیک کوم نظام څه بس دا الله اورلپ دا تمام الله اورلپ دا کار کوي مثال کې دې تصویر د نظر بل کارته مو باسم دا ګورځ کوله چې دا تصویر اخلم دې په تصویر باندې څنګه کما په پاسې شو دلای سم نه سم شو دلای ګره نه یو بل طرف نه څنګه کیږي ترنه تخت زوای چې مطلب یو بل پاسه راځي یو په بل باندې راځم او الله او لپ لګوم بیا او کې کوم کله مې دا و چې کو دا ور په دې بل یو ته هم راشي څنګه وکړي الله او لپ یو کې دا نوم او دې بل یو نو کې او کې دی دا مونږ د ما په لګو کې وکړي اوس یو ګورځ کوله چې دا په دې باندې څنګه وکما پاسه کې نه نظام کوم تاثیر پکې نه په چې تکمات یو تم لګولې وي د ترنه تفت بیا کار نه کوي کې کا دا ګورو د دې ترنه دې کوه هغه څنګه کیږي یو بل طرف ترنه وځوینه زم څه بس د لیاوټ ټیبل سیده معنا کوم سم ما یو ټیبل ته جوړ کړی وي دې دې ټیبل جوړوم وزه کولای شم دا تصویر راوخم د ټیبل کې نه واچوم ولې کنه ولې غواړم نه دا ټیبل په سم کې نه راځي مطلب ترنه بهر کې دې نه راځي چې لیاوټ ټیبل سیستم ما پسند کېدل دی او چې به کیس کلمه کې کوله تر راشي ګوریا مس بیزی کې نو ګور ټیبل یو طرف ته تخته نه ټیبل په سم کې بیان نه راځي صحیح ده دا ډېر دی اپشن دا یو اپشن دې څه دی نه پوښتنه دی نه او ضرور نو د تاسو به دا ټول د تاسو استادانو نه دي ښه پوښتنه دی لاک ان کور چې کېږي دا ته بعضی وخت دا چې ان چور د مطلب دا تصویر دی هغه سره نه ده د بل شپ سره راټیږي او چې دې کوچنی کېږي مطلب تر ازما یو اپشن دی چې کوم باندې دا نشه خونه کنه نه چې دته ونه شرانه کنه راوښکاري چې تا وړي دا چې کې لاکه دی مور اپشن تر است چې کومه کوله وي دا یو چې کوم دا نشه څنګه شو دا شي سوا لاک سره بل تر است اپشن ته دا کومه څنګه دی لږه کې کې وي چې څه خلل د سم چې چې دا مخلوقي سره کوم په سی بل در سره پرمټ اسکل راځي بیهایند دا مثال د تصویر دی او تصویر د بل تصویر شاته وي لکه دا تر نن دوه شي نه رسم کوم یو دوا درې څو شي پسوره درې دې کنه دې دا تصویر مثال راوځي ته مو چې ودی ته بل رنگ ورکوم دا تصویر سره دا کچېرته مثال اول اپشن انتخاب کوم دې ته وایي کچېرته دا اول اپشن انتخاب کوم دا تصویر به وایي یو تصویر نه مخکې راځي نه وایي څو تصویر نه مخکې راغی کچېرته دا بل انتخاب کې به چې دا برینګ ټو برانډ به دا معنی د ټولو تصویرونو به څنګه شي مخکې راځي کلیک وکړو د ټولو تصویرونو مخکې راغی او یا مثال د تصویر د لیکنې نه شاته وي مثال د لیکنه کړې وي دا تصویر نه ده چې مثال دا تصویر چې د لیکنې نه ورسته وي ورته مثال د ترانه لیکنې نه ورسته لګم ورسته دا کنه دا ورسته وړاندې د لیکنې نه مخکې راوړم راځم چې باندې کلیک کوم برینګ ان فرانټ اف ټیکسټ چې ته ورسې لیکنه مخکې یا دا تصویر د غوړ مطلب د تصویرونو نه ورسته ویلېږي کچېرته اول یو اپشن انتخاب کړئ یو تصویر نه ورسته سیمه دی یو نه ورسته شو
او که چېرته دوه مې انتخاب کړم بیا به د دواړو نه بس تصویر وګورئ ټولو نه که څومره وي که 200 تصویرونه دي په ټولو نه اخر ته لاړ شئ صحیح ده که نه صحیح او behind in text دا مطلب چې د لیکنې وروسته که وګورئ د لیکنې نه وروسته لاړ دا تصویر صحیح شو سلیکټ پوینټ په واسطه باندې کولی شئ دا تصویرونه یا پټ کړو یا یې څنګه کړو صحیح ده بل چې در سره دې نه یو یو ډول ښکار کولی شئ یا دا تصویر مثال د نورو تصویرونو نه مخکې وړي یا وروسته وړي وګوره ورته ودرېږئ دا بعضې وخت مخکې وروسته مې صحیح ده یو یو هم درته پټولی شئ او هایډ ازمانه ټول پټ کړه شو ازمانه ټول درته ښکاره کړه هلته رالیکنه وروسته بل زه دلته دې نه کولی شئ مثال د تصویر کوم طرف ته یوسئ مثال لیفټ طرف ته یې یا رایټ طرف ته دا مثال اوس مخکې درته وویل شم میډل طرف ته مابین ته مابین ته ورسېدې ته نه کولی شئ ډسټریبیوټ هاریزونټل او ورټیکل دا مطلب چې کوچه او مود یې دواړه چی کا مساوي کا مثلا دا دوه تصویرونه مې درته واچول یو دا تصویر شو او یو دا صحیح ده چې مثلا دواړو په مابین فاصله زیاته ده ته غواړې دا دواړه مساوي کړي په کوچه او په مود ډول نو را به ته انتخاب کړي ډسټریبیوټ هاریزونټل او بل چی ده ډسټریبیوټ ورټیکل او مود او کوچه فاصله به دواړو چی ده مساوي شي زم څه ده ها بل څه ده یو الاین ټو پیج ده یو الاین ټو مرجن ده یو الاین ټو سلیکټ الاین ټو پیج دا معنا که چېرته دا ټیک مارک لګېدلی وي دا الاین ټو پیج دا تصویر که رایټ طرف ته وي که مطلب چپ طرف ته مکمل صفحه ته به ځان رسوي ګوره وینئ او که شي طرف ته ویسئ کوم ځای ته به ځان رسوي هر ځای ته مکمل صفحه ته به ځان رسوي که ټاپ طرف ته ویسئ ګوره مکمل صفحه ته ځان رسوي ځکه دلته چې انتخاب ده الاین او که الاین مرجن انتخاب کړي بیا به تر کومه ځای پورې ځي تر دې او تر دې ځای پورې ځي هر طرف ته تر مرجن پورې ځي رایټ لیفټ وګوره تر مرجن پورې یا رایټ انتخاب وګوره تر مرجن پورې صحیح ده ورپسې بل څه ده دې باندې هم وکړو انشاءالله ډسټریبیوټ هاریزونټل او ډسټریبیوټ ورټیکل دا کار کوي مثال غواړې دا تصویر د صفحې مابین کې راسي کلیک وکړه په فوټي ډول به مابین سره دا کلیک بیا به عمود ډول باندې فکس به تصویر چېرته راسي د صفحې مابین کې ګورئ دلته د تصویر راپسې فارمېټ ته ډسټریبیوټ څه شی هاریزونټل او بل چې ډسټریبیوټ ورټیکل وګوره هم د عمود طرف نه مابین سره هم د فوټي طرف نه سم شو الاین سلیکټډ ابجیکټ ته تیز مثال دلته دوه تصویره وي څو تصویره شول دوه اوس ته غواړې مثال دا بله تصویر انتخاب کړه دا تصویر د دې تصویر مطلب ښي طرف ته چپ طرف ته راځي راپسې چې ورته انتخاب کړي الاین ټو سلیکټډ پکچر اوس که رایټ طرف ته یې وړي موږ ورته دې طرف ته دې ځای پورې که رایټ طرف ته یې وړي د تصویر تر اندازې پورې تر کومې اندازې پورې تصویر تر اندازې پورې لکه څه رقم دلته ودرېږي دا بل انتخاب کړه پریس الاین ټو رایټ مثلا لیفټ چپ طرف ته لاړ تر کومه ځای پورې لاړ او که رایټ طرف ته وړي تر کومه ځای به ځې ځکه چې دلته مې څه انتخاب کړی د الاین ټو پکچر یو ګریډ لاین په واسطه باندې کولی دلته څه راوړو ګریډ لاین راوړو خو دا ګریډ لاین چپ کیز نه یوازې چې په خاطر د کتنې په خاطر دی ښه چپ کیز نه ولیکو بل چې د ګریډ سیټینګ دی ګریډ سیټینګ مطلب د نور مختلف سیټینګ ورته کولی شي لکه سنپ آبجیکټ ټو انادر آبجیکټ که ټیک مارک چېرته لګېدلی وي ته کولی شي یو تصویر په بل تصویر باندې منطبق ډول باندې په څنګه کې په اساني سره کېږي او که نه وي لګولو بیا یو بل طرف ته نه ځي هاریزونټل سپیسینګ او ورټیکل سپیسینګ دا ایمیلونو تر مابین سپیس ته تشریح ګوره زیاتې کمای او کې وګوره دا کوچه او مود کرښې څنګه شوې ازادې شوې درنه صحیح ده یا دلته راشي بیا دا ګرانه ده ښه دې باندې پوه شو انشاءالله کوچه او مود کرښې یوز مرجن دا مطلب چې که چېرته مې دا ټیک مارک لګولی بیا به څه استعمالوي مرجن به استعمالوي د کوچه او د مود کرښې لپاره کلیک وکړه دا وګوره ورټیکل او مود دواړه څنګه کوي ساتې تر کومه ځای پورې لاړې کمال ورسېدې که نه ورسېدې خو غواړې چې نه تر مرجن پورې دې ورسېږي یعنې تر دغو ساحو پورې دې ورسېږي راپسې چیک ولګوې لوز مرجن چې به تر کومه ځای پورې دی دې مرجن پورې تر دې او تر دې ځای پورې او بر هم تر ده او تر دې ځای پورې صحیح ده زم څه ده ډسپلې ګریډ لاین آن سکرین که ټیک مارک ولګم دا ګریډ لاین به ختم شي او که بیا ټیک مارک ولګوم څنګه به شي بیرته به راشي ورټیکل دې وي او هاریزونټل مطلب دلته وګوره د هر ډاټ په مقابل کې هغه رسمیږي کرښه
مثال غواړئ چې د هرو دوه ډاټ کومه هغه کې د یو کرښې رسمي په مقابل کې یا دوه وکېږه وګوره دوه ډاټ په پرکې بیا به بله کرښه رسمي زمي نه یو دوه وګوره دوه په پرکې بیا چې رسم کوي کرښه غواړئ چې د هر یو په اندازه د رسم نه دا به ولګوي د هر یو په اندازه باندې رسم کېږي snap object to grid when the grid line are not displayed دا معنا کوم چې ماته لګولې وکېږه د تصویر ته کله چې زه حرکت ورکوم دا به چې په اندازه حرکت کوي د ګریډ لاین په اندازه ګوره مثال په یو کې باندې هغه کوم حرکت کوي کنه کوي یو بل ګریډ ته ونیسي مکمله کرښه ته ځان رسوي نه ټوپ اچوي هغه چې ته راځي نه چې تا ګریډ سیټینګ ته ځات ماته لري کوم کې کوم ګوره وسم ټوپ اچوي کنه چوي که چیرته دا کرښه ختم کما ختم شوي دې نه ختم کوم کې کوم یو ګور ټوپ نه چي ټوپ اچوي ورو روان ده غواړئ چې کرښې نه وي مطلب دی چې اچوي ټوپ دی چې د کرښې په اندازه باندې دا ټکمه کوله به وکړي به اوس ګورم نه که کرښې نشته هم چې اچوي یو بل طرف کې پکې څه ده سیټ ټاسک ډیفالټ پیدا معنا چې مطلب کوم سیټینګ مې څوک دا د هر وخت لپاره استعمالوه ګروپ دا کار کوي چې مثال څو تصویرونه وي صحیح ده مزغان دې ټول تصویرونه یو ګروپ جوړ کړو ټول باندې خاص کنټرول بټن مو ونیسئ ټول انتخاب په درسي ګروپ دا ټول شي سره یو ګروپ بیا کرانګ دلته ورکړم ټول به یو رنګ اخلي ګورم صحیح ده او ورپسې بل چې در سره ان ګروپ بیرته ختم کام ګروپ پسې او دې څنګه کولای دا تصویرونه یو بل طرف ته څنګه کوم مطابق صحیح ده سایز کې به کولای شي او په کې سایز ورته زیات وي او مت سایز څنګه کوته او په کې او مت سایز څنګه کولای شي ته زیات وي زم څه